دغه پیخه د دوونی په سهار 8 بجې د دی ولې د چبرهار ولسوالۍ د دولزو د ګارنال په سیمه کې رامنځته شوې ده چې لامل یې لستنه کوچنی ماشومان په شهادت رسیدلی دي او درې نورې ټپیانې شوې دي. دغه پیخه ها محل رامنځته شوله چې یو شمېر کوچنی جنکیو چې عمرونه د 9 او 11 کلونو ترمنځ دي په دغه سیمه کې د خصو او خشخاکو په ټولولو بوخت وو. د چبرهار ولسوال محمد صدیق دولزي پښتو ټلویزیون ته د ټلیفون پر لیک وویل د پلټنو داسې معلومیږي چې دغه مین په سیمه کې د څه مودې راهیسې ځای پر ځای شوی و. د دې پیخې ټپیان د ننګرهار عامي روغتیا روغتون ته د تداوی په موخه لیږدول شوي دي. چبرهار ولسوالۍ د ننګرهار د شمیر ناامنه ولسوالۍ څخه شمیرل کیږي چې وخت ناوخت پکې داسې ملکي خلک د نامعلوم کسانو لخوا په شهادت رسیږي. د یادونې وړ ده چې تېره ورځ هم د یو باردار موټر چلوونکی په دغې ولسوالۍ کې د نامعلومو کسانو لخوا په شهادت ورسول شو او موټر ته یې وسلوالو اور اچولی و.